دې پاس بالا خانونه د مجبورو د مجرونه د شاهانو د کوټونه د رنګینو تورو شپو نه خبر خدایه دا زړګی به مې پړه کوچ وي که قصه مې درته وکړه ما خو لا هېڅ هم نه دي کړي زما خو لا اوس قدمونه اخلم خپاړې کوم بلا ډېر سفر دی بلا ډېر کار دی او څنګه چې ترجمه دې ګوټه کړې ده داسې د کتاب ومړولی ما نړۍ هیر شوم درنه پاتې یم رکات یمه مسافر یم دمې ته ایسارېږم کټ راوباسه ګلاب ګلاب سرخي په مخ د ځانه سره یوسم سورې سورې په زړه لکه بادام برل غزل به مو د هغې نه مخکې منصور جان ډېره زیاته مننه شرینګل ته راغلی یونسي ته راغلی او بغیر د مشاعرې نه راغلی زما خواله راغلی ښکلې شپه دې راوړه ډېره زیاته مننه د وسیم هم ډېره زیاته مننه خبر دا ده قرآن ته مرکلی چې د کونډو یتیمانو د بربنډو ماشومانو د بېوزلو غریبانو د خانانو نوابانو د دیواړه انسانانو په هوا کې د مارغانو په پنجرو کې د توتیانو په اوبو کې د میانو په ځنګل کې د زرکانو د زړګو نه خبر خدایه دا زړګی به مې پړه کوچ وي که قصه مې درته وکړه منې د کونډو یتیمانو د بربنډو ماشومانو د بېوزلو غریبانو د خانانو نوابانو د دیواړه انسانانو په هوا کې د مارغانو په پنجرو کې د توتیانو په اوبو کې د میانو په ځنګل کې د زرکانو د زړګو نه خبر خدایه دا زړګی به مې پړه کوچ وي که قصه مې درته وکړه منظور توجه به یې دې بند ته غواړم چې زه دینداره دنیاداره زه دینداره دنیاداره خود مختاره بی اختیاره بی له یاره بی دیاره بی له هاره بی سینګاره ستانه زار پروردګاره ژوند دې سر وخوري سرکاره خبروم دې له بازاره تن خرڅېږي دوکانداره مخامخ په دغه لاره د دې پاس بالا خانونه د مجبورو د مجرونه د شاهانو د کوټو نه د رنګینو تورو شپو نه خبر خدایه دا زړګی به مې پړه کوچ وي که قصه مې درته وکړه منه زه دینداره دنیاداره خود مختاره بی اختیاره بی له یاره بی دیاره بی له هاره بی سینګاره ستانه زار پروردګاره ژوند دې سر وخوري سرکاره خبروم دې له بازاره تن خرڅېږي دوکانداره مخامخ په دغه لاره د دې پاس بالا خانونه د مجبورو د مجرونه د شاهانو د کوټو نه د رنګینو تورو شپو نه خبر خدایه د زړګی به مې پړه کوچ وي که قصه مې درته وکړه زنځیرونو کې راګیرم بندیزونو کې راګیرم زړه مې نه غواړي خو بیا هم په وهمونو کې راګیرم ګیر چاپېره رانه بل دي په ورونو کې راګیرم ژوند د پیغلې ډمې پیڅ کې چورلکونو کې راګیرم بس بهر شم له مداره ستا نظار شم کردګاره د ژوندون له دایرو نه د مولا د فلسفو نه د جنت د باغیچو نه د دوزخ د سرو لمبو نه خبر خدایه د زړګی به مې پړه کوچ وي که قصه مې درته ځان مې په عذابه مړولی دی تار مې په ربابه مړولی دی ځان مې په عذابه مړولی دی او تار مې په ربابه مړولی دی وګوره ما نه ویل چې مه کوه وګوره ما نه ویل چې مه کوه رنګ دې د ګلابه مړولی دی وګوره ما نه ویل چې مه کوه رنګ دې د ګلابه مړولی دی او څنګه چې ترجمه دې ګوټه کړې ده داسې د کتابه مړولی دی منه څنګه چې ترجمه دې ګوټه کړې ده داسې دې کتابه مړولی دی او ژبه دې د خدای په حکم نه خوځي ژبه دې د خدای په حکم نه خوځي نیت دې د خطابه مړولی دی ژبه دې د خدای په حکم نه خوځي نیت دې د خطابه مړولی دی او نه کنه یوازې خو زه نه ومه شیر وسیم ته ډالۍ کوم نه کنه یوازې خو زه نه ومه دا خو دې جنابه مړولی دی نه کنه یوازې خو زه نه ومه دا خو دې جنابه مړولی دی او موږ ورته د ډکو لاندې شپې کوو منصوره موږ ورته د ډکو لاندې شپې کوو خلکو ته نقابه مړولی منم مسافر یمه دمې ته ایسارېږم مسافر یما دمې ته ایسارېږم کټ راوباسه ډبې ته ایسارېږم مسافر یما دمې ته ایسارېږم کټ راوباسه ډبې ته ایسارېږم زړه مې شوی دی نشې ته ایسارېږم زړه مې شوی دی نشې ته ایسارېږم غم مې وکړه غني شپې ته ایسارېږم مسافر یما دمې ته ایسارېږم کټ راوباسه ډبې ته ایسارېږم زړه مې شوی دی نشې ته ایسارېږم غم مې وکړه غني شپې ته ایسارېږم منصوره شعر درته ډالۍ چې ستا د سترګو تماشې ته ایسارېږم ستا د سترګو تماشې ته ایسارېږم نن دې اوري دې شېبې ته ایسارېږم ستا د سترګو تماشې ته ایسارېږم نن دې اوري
دې شیبې ته یې سارېږم او یوسف ستا د حسن هېڅ قیمت را سره نشته ستا د حسن هېڅ قیمت را سره نشته یوسف مخیا خو میلې ته یې سارېږم ستا د حسن هېڅ قیمت را سره نشته یوسف مخیا خو میلې ته یې سارېږم ته غلط تا ته پته نشته دی خو مات یم تا ته پته نشته دی خو مات یم زه د نامراده عشق زکات یم تا ته پته نشته دی خو مات یم زه د نامراده عشق زکات یم او تا به خدای زما په سر کې وبخي منصور جانه تا به خدای زما په سر کې وبخي ما په خلکو وویشه اسخات یم تا به خدای زما په سر کې وبخي ما په خلکو وویشه اسخات یم اوس راپسې مه ګرځه اوس نه یم اوس راپسې مه ګرځه اوس نه یم اوس په چا کې ډوب یم اوس قات یم اوس راپسې مه ګرځه اوس نه یم اوس په چا کې ډوب یم اوس قات یم او درنګ ساعت له رجمه نړېږم درنګ ساعت له رجمه نړېږم لات یم عزات یم منات یم درنګ ساعت له رجمه نړېږم لات یم عزات یم منات یم او نن مې د سازونو سره واړوه نن مې د سازونو سره واړوه ذکر د جانان یم مناجات یم نن مې د سازونو سره واړوه ذکر د جانان یم مناجات یم او پروت یم په لاره کې ویړیا یم پروت یم په لاره کې ویړیا یم بس خو چې چاو خوړم سوغات یم پروت یم په لاره کې ویړیا یم بس خو چې چاو خوړم سوغات یم او هسې دې په برخه رسېدلی یم هسې دې په برخه رسېدلی یم غر یم ستا د برخې شاملات یم هسې دې په برخه رسېدلی یم غر یم ستا د برخې شاملات یم او پام کوه جانانه سلام وانړې پام کوه جانانه سلام وانړې هیر شوم درنه پاتې یم رکات یم جانه شعر درته ډالوي چې نیم نیم راته جاړي نیم نیم خاندي څوک نیم نیم راته ژاړي نیم نیم خاندي څوک خدای جنازه یم که بارات یم نیم نیم راته ژاړي نیم نیم خاندي څوک خدایا جنازه یم که بارات یم او نکته ومه دانشه په شورو کې خو نکته ومه دانشه په شورو کې خو رو په رو خورېږم کائنات یم مننه منصور جانه ژوند فکر کومه که نه چې دا په مینه باندې ښکلی وي او سوچه خالصه مخلصه مینه د انسانیت سره د بلا دا نور چې کوم د نسلي امتیازات دي دا مذهبي امتیازات یا نور چې څومره امتیازات د دې نه لکه مبرا که نه چې لکه دا شیان ته په نظر کې نه نیسي د انسان سره په دغه خاطر مینه کوي چې د انسان دی انسان ته دروند ګوري انسان ته احترام ورکوي نو بیا به تا ته هم مینه میلاویږي احترام به ته میلاویږي چې ته احترام سره سره د مینې میلاویږي سړی خوشحاله وي که هغه د سهار د کور وځي او ماښام کور ته راځي که نه نجیب امیر هغه شعر دی سهار د کور وځه او ماښام کور ته راځم اوس هم هماغسې ناکام کور ته راځم ګلاب ګلاب سرخي په مخ د ځانه سره یوسم سورې سورې په زړه لکه بادام کور ته راځم نو بیا که سورې سورې په زړه لکه بادام هم کور ته راځي که نه خو خوشحاله وي نور سړی ستړی ژوند خو ډېر ګران هم دی تا خو تکلفات چې د ژوند نه سړی وباسي بیا ژوند اسان هم شي ښکلی هم شي لکه اوس مونږ زه به دا ووایم که اوس مونږ دلته راغلو زما په خیال تا ته به خبر نه راغلی چې یار زما سره میلمانه راغلي یا زما سره څوک شته دغه شان موږ هم وایو ملګرو ته چې یو بل سره دغه کوئی تکلفات د مین نه وباسي نو دغه لالچ تمه د رحمان بابا شعر زما خیال دی چې د تمه دره پرېکړه بادشاهي دې مبارک شه که ګدای نو هغه خیال ژوند یو په دې ډېر ښکلی کېږي چې لالچ ته ختم کړي لالچ یاره لکه مطلب زه دلته دا لالچ دلته هغه دا لالچ که نه لالچ نوم ختم کړم چې ژوند به تقریبا ډېر ښکلی کېږي ما خو لا هېڅ هم نه دي کړي زما خو لا اوس قدمونه اخلم خپاړې کوم بلا ډېر سفر دی بلا ډېر کار دی ما خو هېڅ هم نه دي کړي زبردست یاره داسې خاص ټارګېټ خو نه لرم نه داسې څه مرام لرم چې دغه ځای ته به رسم خو بس څومره پر ژوندی یم نو خپلې هڅې به کوم او بالکل دغه تاسو کومه خبره دا کمال ده چې کم خلک چې ډېر مخکې ځي نو هغو ټاکلی منزل نه وي هم زه د بدل ته رسم ما ته په لویه لار کې